السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دازم ده هغه افغان کور دی کوم یو چې تاسو ویډیو کتلی و زمون تر څنګ تاسو ښکاری السلام علیکم ورحمة الله وبركاته زه تاسو یو غریب ورور د ننګرهار کې جلال آباد ښار کې قرآن شریفونه شکرانه کوم د ژوند د سختو دندو تکلیفونو سره مخ یم ما ډېرې ویډیوګانې خپرې کړې خو داسې یو ورور زما پیدا نه شو چې زما دپاره د یوې روجې دپاره یو شي اخیستی وي راځه ای افغانانو ای غیرتي بچیانو ای غیرتي بچیانو ما سره کومک وکړئ د الله تعالی څخه دپاره که خپل بچیان لرئ خپل فامیل کورنۍ لرئ نو ما سره کومک وکړئ قسم په خدای چې هر چا ما سره کومک وکړ چې زه خپل د دې روجې نمایي برخه ثواب دې ته بخم چې هر چا ما سره کومک وکړ د خپل د روجې نمایي ثواب دې ته بخم قسم په خدای چې ورته بخم زما د په ذات د وختانیت د خدای په وختانیت باندې مې قسم وي چې زما د کره د خوراک دپاره څه شی نشته ای زما غیرتي بچیانو ای زما غیرتي افغانانو وسن الهرم نه را سره څه شی شته او نه ښه او نه بد که څوک بچیان لري که څوک فامیل کورنۍ لري او خپل د بچیان دپاره یو څه خواري کوي نو زما اولادونه هم ستاسو اولادونه دي ستاسو بچیان دي نشم کولای زه خپل مخکې جان ویسم الله دې یو مسلمان هم نه مجبورای د دې کور ته راغلی وو د روجې ټوله سودا شوې ده تاسو به ښکاري د دې پر موږ حق دی یاد ځای چپلیار کنډي باغ کې د دې کور دی نن 2023 کال دی دریمه میاشته او ولسم تاریخ دی نن دې تر څنګ زمونږ یو ورور دی چې په بلجیم کې اوسیږي 200 یورو دغه د خوانه هم پکې مرسته شوې ده 200 یورو دغه د خوانه الله رب العزت دې د نړۍ ټولو مسلمانانو سره د خپل خزانو نه کومک کی دروازه ټک ټک کو مونږ تینا زو مواد ورته خپل کور ته بدل نه کوي الله دې زموږ استادو دا تکلیفونه مرسته په خپل دربار کې قبول کی ور باد لکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندنا ډېر نه خوشيږي په والله د ملنګ گئی ژوندنا ډېر نه خوشيږي په والله د ملنګ گئی ژوندنا ور باد لکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندنا نظار شم هزار وار د غریب ژوندنا ډېر می خوشيږي په والله د ملنګ ژوندنا ور باد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندنا استاسو یو مسلمان رو د دې پر موږ حق دی الله رب العزت دې د نړۍ په ټولو مسلمانانو رحم وکي او الله دې د خپل خزانو نه کوم وکي بلکې ډېرې خويندورونو دا ویډیو راولېګله چې دې کورنۍ هم پښتنه وکړه الله رب العزت دې دې پښتنه وکي دا د نن ورځې خبرونه د دې مظلوم ورور سره تر بلې خبرونه تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم خو سلام علیکم